سلامونه ملګرو، نن در سره خپل یو نظم شریکوم. نامه یې ده بس کړه زما په اړه نور شعرونه مه جوړوه. زه د خپل قام او قبیلې یو لیونی شاعر وم. زه د خپل قام او قبیلې یو لیونی شاعر وم. هغې به ما باندې تنقید کولو. هغې به وی زموږ د قام خلک په مینه باندې نه پوهیږي او ته یې په خپلو کافیو کې مینان یادوي. چاپیره اور دی او نفرت دی او جنګونه دي، خو ته یې د مینې مجنونان یادوي. ما به ځواب ورکړلو، ما به وی ګوره زه او ته هم د دې قام خلک یو. هغه به موس شوه راته، وی به یې مونږ هم په مینه باندې نه پوهیږو. مونږ هم دغه شانته نن هم په تنقید اخته وو. د مینې بحث و، په حسن مې خبرې وکړې، خو هغه چپ وه راته. نن یې په سترګو کې د اوښکو څراغونه بل وو، هړو مسکی نه شوله. بیا یې راوکتل او ویې ویل ته فلسفي یې، ته مین یې، ته شعرونه لیکې. زما د سترګو د زلفو په نشه کې درنه هر څه هیر وي. ما په ګلاب او په نرګس او په سپوږمۍ کې وینې، خو په لمبو کې درته نه ښکارمه. د خوارو پیغلو په شلېدلو لپټو کې درته نه ښکارمه. ته خو د قام او قبیلې یو لیونی شاعر یې. نوره مې رنګ کې د رڼا په لاره مه لټوه. راپسې دلته تورې شپې ته راشه، د زور او ظلم او نفرت دغې تیرې ته راشه. چېرته چې خلک د زامنو زیږولو باندې فخر کوي، ورباندې ډزې کوي، دیګونه باندې کړي خواږه پرې ویشي، خو څوک د لور د زیږېدلو چاته حال نه وایي. زیره یې څه کوي چې مور له یې څوک مبارکي هم داسې نه ورکوي او پلار یې هم خفوي. حجره کې غلی شانته ناست وي، خپلو خپو ته ګوري، د چا په ټوکو باندې هم نه خاندي. دلته څوک لور هډو اولاد نه ګڼي، څوک یې د ګډو او بیزو غوندې په بیه اخلي، څوک یې سوره ورکوي، څوک یې جواری کې بیلي. بیا لږه چپ شوه، په څادر یې اوښکې وچې کړلې. ما سره هیڅ خبره نه وه، ورته چپ ولاړ وم. ته خو د قام او قبیلې یو لیونی شاعر یې. همدا یې ووی او رخصت شوه رانه. بیا مازدیګر د هغې لیک راغللو، په زیړ قلم یې ولیکلي راته ما سره ستا نه ډېره مینه چا هم نه ده کړې. ما سره ستا نه ډېره مینه چا هم نه ده کړې او ټوله ستا یمه، هم ستا یمه، هم ستا یمه زه. ځکه زما په اړه نور شعرونه مه جوړوه. نور د نظر د قبیلې په ګړنګونو خښ کړه، د وسلوالو ضمیرونو کې ډیوې بلې کړه، د ظالمانو قاتلانو میندې ولمسوه چې ورته ووایي بچو په سمه لاره سر شئ، که نه نو موږ درته شودې نه بخو. په جنګ مینو ته د کونډو مثالونه ورکړه، د یتیمانو تصویرونه جوړ کړه، لورانو کلو او ښارونو کافیې سازې کړه او په ردیف کې هدیرې راوله. ته خو د قام او قبیلې یو لیونی شاعر یې. دا لیونتوب د انقلاب کړه چې رڼا راولي، هره سندره د ګلاب کړه چې ښکلا راولي. بس کړه زما په اړه نور شعرونه مه جوړوه، ځکه چې ستا یمه، هم ستا یمه، هم ستا یمه زه. ډېره مننه ملګرو.